ویډیو ته تاسو هم د تاسو موبایل با چارج زر درنه ختمي او تاسو ایم بي نه دا وزر درنه ختمي. السلام علیکم دوستو، امید لرم چې ټول په خیر حیات باندې. نن ویډیو زمونږه د موبایل بیټری باره کې. بعض اوقات زمونږ موبایل انتهایی چارج وي، مثلا یعنی زمونږ موبایل بیټری ډیر زر وي. دا په څه وجه وي؟ ماخصن چې موږ اوده کېږو زمونږ موبایل کې 80% چارج وي، او چې سهار پاسو بس لا 76 تا 70 ته راغلی، نو ته به هم حیران یې چې ما زه موبایل نه یوز کوم او را دونه چارج ولې کم شو. نن به تاسو داسې سیټینګ ښیم چې پای کې به تاسو موبایل بیا په خپل باندې چارج نه کموي. بر سره راځي چې زمونږ موبایل انتهایی زیاته ام بي خوري. مثلا موږ ام بي وکړو، موږ استعمال کړي دونه نه، بس چې ګورو ساله اس ام اس راغلی چې ستا دونه ام بي خرج شوه، استعمال شوه، او موږ زیات نه استعمالو. دا د څه وجه وي؟ دې دواړو سیټینګ یو شان ونده کوي. که تاسو دا یو سیټینګ وکړو او تاسو به هم د بیټری پیدا هم بیرته ام بي پیدا، ام بي هم تاسو نه ضایع کیږي او بیټری به هم نه ضایع کیږي. راځئ چې وړکو د سیټینګ د موبایل کې دا تاسو زو خې ما راځي چې ویډیو تللی شو. تاسو د موبایل سیټینګ ته ورشئ. سیټینګ د څنګه ورشئ؟ تاسو سیټینګ کولای شئ دلته په سرچ کې تاسو لیکئ ډیټا used used سرچ وکړئ. اینه بعد تاسو ته راشي وای فای ډیټا یوز او ایپس ډیټا یوز. تاسو به دا ایپس باندې کلیک کړئ. څنګه په دې ایپس باندې کلیک کړئ، اینه بعد تاسو دا راشي موبایل ډیټا ریمینینګ ایپس ډیټا یوز، دې باندې تاسو کلیک کړئ. دا یو دلته وګورئ که تاسو کوم یو ایپس تاسو نه زیات ام بي خوري، په دې کې به تاسو هغه ایپس نه لري چې تاسو زیات نه استعمالوي، هغه ایپس به تاسو بیک ګراوند دې ته وګورئ. دلته به تاسو راشي، دلته به دا بیک ګراوند ډیټا نه دا تاسو بند کړئ. صحیح ده؟ دا بیک ګراوند ډیټا تاسو بند کړئ. بس اوس تاسو موبایل نه ام بي وي نو چارج زیات وي. چې دا وړوکی ونده کې د موبایل د بیټری او د ام بي دا سیټینګ دا ویډیو تاسو خوښ شوي که چېرې خوښ شوي نو مخکې ملګرو سره هم سیو کړئ چې هغوی ته هم دا مسئلې حل به شي، او زما چینل سره سبسکرایب کړئ. والسلام.